السلام علیکم زما د لالونو ګرانو کتونکو او عزتمندو لیدونکو وری بیا د پښتنو د تاریخ سره ستاسو په خدمت کې حاضر یو او په دې سلسله کې چې دا د 500 تقریبا اوریدلې دي ځنې ملګري ځنې پښتنې او ځنې غوښتنې لري دا ټولې خبرې زموږ تر نظره دي او تمه لرمه چې بر صاحب کومې خبرې کوي نو تاسو د خپلو پښتنو غوښتنو نه خبرېږي بیا هم داسې څه پروګرامه به کوو چې په هغې کې به ستاسو دا ټولې پوښتنې زه برق صاحب ته ږدمه اوس یو خاص هغه دا چې دا کومې خبرې چې برق صاحب کوي نو نه یوازې دا چې دا تاسو په خپله وګورئ دا نورو ملګرو سره چې کوم دی چېرته چې پښتانه وي او خصوصا زه د افغانستان کې چې کوم ډېر لوی لوی خلک دي پوهان دي زموږ دا پروګرام اوري د هغې خبرې د هغې هغه تجویزونه هم راځي د هغې ډاډ دا موږ دپاره د خوشحالۍ خبره ده راځو خپلې سلسلې پلو او بر صاحب ته خواست کوم چې سلسله کوم ځای کې دوی پرېښودې وه د هغه ځای نه بیا شروع کړي هغه ځای نه شروع کوو د وارې ټکې ما استعمال کړی وو د واره چې ده نو دا وهاره هم ویلی شي وو چرګې هی الف ر بیا هی وهاره دا یو ډېر زموشان ټکې دی د دې نه ډېر ټکي نور ته نه جوړ دي دا وهاره چې کومه ده نو دا په دغه ویروس چې ما کوم یاد کړل د دی نسبت دې وهاره سره دی ویروس هغه چې په وهاره کې اوسېدونکي وو وهاره کوم ځای وه یا واره کوم ځای وه دا ډېره واضحه ده د عمدا زموږ غر دی عمدا زموږ مادن دی عمدا زموږ هغه دی چې د دې خلکو واره وه یو بل اړخ دی چې هغه زه چیړم نه ځکه چې په هغې کې به بیا دغه راشي خو دومره قدر به ووایم چې د آدم جنت عمدا و عالمان چې کوم د اسلام دي نو په هغه دوه ډلې دي بلکې د ډېر کم کم دا وایي چې کنې هغه جنت آسماني او زیات تر عالمان په دې باندې دغه دي چې وایي چې هغه د آدم جنت چې و هغه هم په دې ځمکه موجود و ځکه چې دا ډو څه ماننه لري چې یو سړی دی د یو ځای حکومت ولې ورکړی شي والي دي شي ګورنر دي شي یا دغه دي شي او هغه دې بیا په بل ځای کې اوسېږي د ځمکې خلیفه او خلیفۃ الارض نو په آسمان کې د اصولو د هغه ډو څه جواز نه و خو بهرحال دا خو د عالمانو منځ کې څه دغه ده خو مونږ دومره خو ویلی شو دا مونږ سره د ځمکې د علومو نه دغه ده چې په دې غره کې یو وخت داسې وو چې د جنت په شان وو د دې زماني طور جنت وو زمانه د جنت غوندې وه آبادي کمه وه خوراک ډېر زیات وو هر څه بیس بسیار وو نو نه جنگ وو نه جګړه وه نه اختلاف وو نه دشمني وه نو هغه دغه اصطلاح کې نه حزن وو نه ملال وو نو هغه د یو فارسی شعر دی چې بهشت آ جا کے آزارے نہ باشد کسیرا با کسے کارے نہ باشد نو پدی خطہ کی پدی علاقہ کی پدی غر کی دس یو وقت ارشو دے چکاغی تمگا د آدم مکانی جنت نو وی نو زمانی جنت ہو طویل شو زمانے پہ لحاظ باندھے تو جنت کون تھی زمانہ وا دغا د جنت کون تھی زمانہ ڈیر مد جاری وا خو د قدرت عمل ہوں په خپل خپل ځای باندې روان دی د قدرت عوامل خو خپل کار کوي د دې غرونو دا سلسلې اوچتې شوې دا خبره ما وړاندې کړې چې دا اوس هم اوچتېږي دا چې اوچتې شوې نو د دې د یو دیوال شکل اختیار کو هغې نه نقصان دا وشو چې د دې په خپله څوکې چې کوم دي نو هغه هم اورو لاندې شوې او شاته چې کوم د وسطي ایشیا دا ځمکې وې چې دا د چین او تاجکستان او ان تر شمالي قطب پورې دا ټول ځمکې چې کوم اول هم د جنت نمونه وه ته کشنې وې خیراز او ځنګلونه او باغونه وو هغې باندې دا بارانونه بند شول د بحر هند د طرف نه نو هغه هم ورو ورو بنجرې شوې نو بیا د دې علاقو نه خروجونه شروع شول خروجونه خو کېدل نو دا هغه واره ده چې د دې نه
دا ویروس او نور قومونه خوار شوي دي. واره ټکی ذکر ما کړو چې دا همغه ټکی دی چې د آر نه شروع شوی دی، بیا آر دی، بیا هر شوی دی، هر یعنی هر او غر گر، دا ټول شکلونه د دې ټکی شي دي. د دې مطلب دی کور، استوګنځی، جای رهایش، جای رهایش د ار یا هر د دې معنی همدغه ده. اوس موږ که تاسو چاته خیال کړی نو د ډیرو ښارونو او آبادو په نومونو کې به اخره کې آر راځي یا هر، کندهار، ننګرهار، پټوهار او پنجاب کې یو دوه درې ښارونه نور هم دي هر. نو دا هر بیا اخره کې آرم شي، نو د دې مطلب دی آبادی. نو دا آر مطلب خو آبادی شوا. دا خار ټکی چې کوم دی کوم دا هم د دې آر سره تعلق لري. شا آر، شاه وی غټ لکه شاه زور، شاهزاده، شاهزادګې، نو دغه شاه هر. لوی آبادی چې کومه ده هغه شهر ده، شعر ده. نو دا شعر ټکې هم د دغې نه مشتق دی. نو دا آر د اومغ دغه نه وته دی او دې وهاري ته هم راغلی دی، یعنی مطلب یې ټول ټال چې راغونډ کړي او دغه شي نو جوړېږي د جای پیدایش، جای افزایش، خپل اولنی کور چې سړی پکې سترګې پرانیزي. نو دا د دې دیدی نه د تلونکو انسانانو دی، دینه چې څه انسانان یو خوا بل خوا تللي دي، د هغوی دپاره دا یو ډېر د مور کور یا اولنی کور یا دغه دا د هر ټکې چې کوم دی نو دا د غر او د ګر نه دا چې کله تللی دی سامي ژبه ده. نو په عربی کې هم قر، قر چې دی قر غټ کاف سره، قر، قریا، قرار، مستقر، دا ټول چې کوم دی نو دا د آبادی او د استوګنې دپاره دا ټکی شو. نو دا یو ډېر مشهور ټکی د پخوانۍ زمانې دی چې ابتدا یې د ار نه شوي ده خو بیا دا خور شوی دی په مختلفو شهلونو، مختلفو لهجو کې دغه دی، خو بنیادي ماته هم هغه ده. دغه استوګنځی، کور، بستی، خار، یعنی مطلب دی سکونت چې کوم دی کې د انسان وی. نو دا وهاره ټکې چې کوم دی دا هم د دغه هر نه وته دی. د دغه خلکو اولنی کور چې کوم په کوم ځای کې چې دغلته دی سترګې غړولي، سترګې غړول دا مطلب دی چې دې نه وړاندې خو دومره هوښیار خلک نو، یا داسې به وګڼو چې دې نه وړاندې د جنت زمانه کې د دې اړو څه فکر نو. بېغمه ار دی د دې هر هر ملک ملک ماس کې، هر ملک خدای ماس کوم دی چې سړی پریوت ولته پریوتو چې کوم دی دغه شو هلته وشو هغه دغه شو. خو چې رورو بیا د کمې د آبادی زیاتې او د خوراک کمې شروع شو نو بیا پکې دا راښکنه او زورنه او قبضه کونه او دا وغیره هم شامل شول. نو دا د دې واری ټکي په دایره کې دا ټوله غریزه لړۍ راځي، دا ټوله غریزه لړۍ راځي. او بیا خاص طور زمونږ دا د هندوکش چې مونږ ورته وایو هندوکش دا ټوله چې کومه ده دا واره وه، او د دې مونږ سره ثبوتونه هم شته. په اوستا کې یو ټکی لیکلی شوی دی ویروکاشا، دا یو جیل دی چې هغې ذکر شوی چې دا ویروکاشا په دې غره کې یو جیل دی. یو خدا شو چترالیان چې دي دی خپل ځان ته به چر هم چترالي ونه وایي، کوهوار به ځان ته وایي، کوه وار، وار ټکی دغلته هم دی. هغلته بیا په گلګت بلتستان ته چې لاړ شي نو یو خلک دي چې ځان ته بروشو وایي، او ژبه چې کومه ده نو دا بروشسکي ده. دا برو چې کوم دی نو دا بی او ویو
وو په یو بل بلی بدلیږي بروکاشا یا وروکاشا بروشو یا وروشو او بروشسکی یا وروشسکی ان مطلب د دې غری په دې غریزی علاقه په دې واده دا د واریټ کې چې کوم دی دا عام دی او دا هم هغه واروا چې په کومه کې هغه ویروس اوسېدل چې کوم ته خلک د آریو نیکونه وایي تر دې پورې خو د ویروس بیان شو دا بیان به مونږ اوس وړاندې بوځو چې دا ویروس چې کوم و دی ولې تقسیم شول د دوی ژبې هم تقسیم شوې د دوی عقیدې هم تقسیم شوې او په ځای د دې چې د دوی په منځ کې رشتې وې نو دوی لا سره د یو بل سره په دشمنۍ ونښتل ځکه چې آریا او اساک دواړه ویروس خو دي دغلته د دواړو په منځ کې رشته ده خو چې کله دوی آریا او اساک کېږي نو دغلته د دوی په منځ کې یو دشمني پرېوځي چغه دشمنی جد په جد راغلی ده او دشمنی ولاړه هم د پیشې نه ده چې یو زراعت کارو یو خانه بدوش نو د زراعت کارو او د خانه بدوشو جدي پشتي ورانه وي ځکه چې زراعت کار اکثر په سروو باندې نه شپانه یا سروو والا چې اکثر د زراعت کارانو پتلونه بلکہ پخوا زمانہ کہ وہ لوٹ مار بھی ہم کو لو تو میرو کہ وہ سیدل دا سیرا او خانہ بدوش خلق او دشپی بھی جتا جوڑا کنو پدی کلو بھی ڈاکیم کو لے رغب ہم کو نو دا پخوا را سید دی دا منس کی دا یو دشمنے گنتی کیفیت را روان دے او دا چلی گی دا دلی لور نرا روان دے دا تاریخ پٹو دوگ دو کی دا کشمکش را روان دی زه بیا وروستو د دې دغه وکړم چې په کوم کوم دور کې د دې کوم کوم نمونه وو او کوم کوم کارونه وو خو دا یوه پکې خبره عام ده او کامن ده چې دواړه د یو بل سره خکر په خکر او دشمنی په دشمنی باندې راغلي دي نو دا خبره اخیری بیا وکړم چې اساک په هیڅ شان باندې آریا نشي کېدی او آریا په هیڅ شان باندې اساک نشي کېدی د دواړو کې د ځمکې او د اسمان فرق دی بلکې د دې ځمکې او د اسمان دپاره هم به زه یو پروګرام کوم چې دا د ځمکې او د اسمان فرق پکې هم واضح کړم ډېره مننه برق صاحب نن په دې سلسله کې ډېرې معلوماتي او ډېرې جامع خبرې وشوې تمه لرم چې زموږ څومره کتونکي دي خصوصا هغه پښتانه چې غواړي چې موږ د خپل حسب نسب نه او د خپل تاریخ نه خبر شو نو هغې دپاره په دې کې ډېر څه شته نو ملګرو ستاسو هم یو جهان مننه چې زموږ د کوشش ته او د کاوش ته د قدر په سترګه ګوري موږ د خپل نظر نه هم خبروي او موږ ته ښیښې مشورې هم راکوي ستاسو سوالونه هم راځي انشاءالله ستاسو د یو یو سوال جواب به کخیرې در کولی شي نو همدې سره اجازت غواړو د لوی الله په امان.